تاسو په نظر باندې افغان لوبډله څو فیصده چانس لري تر څو پاکستان لوبډلې ته ماته ورکړي؟ نو مخالف ټیم چې زمونږ اکثره ټارګټ کوي نو زمونږ فاست ران ټارګټ کوي. فاست رانو سره زمونږ هغه سپیډ نه چې هغه باندې ځان خلاص. اول راوند نه چې کومې دوه لوبډلې پاس راځي هغه به موږ دپاره ټارګټ وي، خو دا به نه چېرې موږ د هند نه نشو ګټی یا پاکستان نه نشو ګټی. نو د سر نه چې کله ټاس وګټل شو زه میشته ناست یم، نو ما اول چې وکته نو ټیم چې دی د اصغر افغان لیډ کوو هغه مشورې ورکولې، خلک یې ځان باندې ادمه کړي. دا یو منفي نقطه ده. سمون آنلاین تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. کرکټ شلوریزه نړیوال جام سیالۍ شروع دي. افغان لوبډلې پرون په دغه نړیوال جام کې خپله لومړنۍ پریکټیسي او وارم اپ میچ د ساوث افریقا یا جنوبي افریقا هیواد سره ترسره کړ. پیل به یې د استاد عبدالقهار مومند څخه وکړو. څه وجه وه چې افغان لوبډله پرون په دغې د افریقا نه خلاف لوبه وبایلله او لوبه یې د لاسه ورکړه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو لیدونکو ته سلامونه. لکه څنګه چې پرون موږ میچ د نږدې نه وکته، دا یو تمریناتي لوبه وه، چون ډیره مهمه نه وه. د فرید ملک دوه ورونه وو، همداشان د ګلبدین نایب څلور ورونه چې په دې کې دیدو زیاتې منډې ورکړي. او بله مهمه خبره دا ده چې زموږ سپینرانو مخکې ویکټې وانخیستې او ورسره بیټینګ آرډر چې و هغسې چې کومه سې توقع کېده هغسې لوبه ونه شوه. خو بیا هم مونږ خپله لوبډله دغه د بیلات پړه پې نه شو اچولی. یو تمریناتي لوبه وه. بیټینګ چې کوم اوپننګ زمونږ و هغې دواړو په صفر خپلې ویکټې د لاسه ورکړې وي. نو ښه خبره دا ده چې میډل آرډر کې محمد نبي ښه بیټینګ وکړه، ورسره تر څنګ یې ګلبدین نایب هغې هم ښایسته بیټینګ وکړه په هغه فچ کنډیشن ته په کتو. مننه. را به شو تاج استاد، دغې لوبې بایلل څومره منفي تاثیرات او مثبت تاثیرات کې تاسو راته ووایئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو لیدونکو او کتونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. څنګه عبدالقهار مومند صاحب نظر ورکړه، زما نظر تقریبا همدې سره یو شان دی. خو زه به دا ووایم چې مخالف ټیم کله میدان ته راکوزیږي هغه ستا ویک پوینټس یعنی کمزوري نقطو ته ګوري. نو زمونږ که اول نه سټارټ نه وګورې څلور اوره 3 رنزه یا 9 رنزه تقریبا په اولني 4 اورونو کې وشو که نه، نو زمونږ سپین بالینګ ډېر مضبوط دی. خو مخالف ټیم چې زمونږ ټارګټ کوي همیش موږ ته فاست ران ټارګټ کړي. زمونږ فاست ران چې دومره تیز نه دي لکه څنګه چې د نورو نړۍ فاست ران دي، نو زمونږ هغه فاست ران چې هغه تقریبا 160 115 125 پورې یا 10 پورې سپیډ ولري. نو دا زما په نظر دومره ښه فاست ران نه دي، په دې خاطر باندې چې کم سے کم ستا اټیکران یا فاست ران چې ته په ټیم کې اچې نو د دې فاست بالینګ تقریبا 140 کیلومتره پر هاور وولي کم سے کم. نو 115 نه نیولې تر 140 پورې، نو دا ښه فاست راني. نو مخالف ټیم چې زمونږ اکثره ټارګټ کوي نو زمونږ فاست ران ټارګټ کوي. فاست رانو سره زمونږ هغه سپیډ نه چې هغه باندې ځان خلاص کړي. او دا پرونی چې کوم ویکټ و دا ټوټلی د میډیم پیسرانو لپاره جوړه وه، چون په دې وجه باندې مونږ خپل دا میچ چې کوم پرونی 104 رنزه خواوشا مونږ وکړل که نه. او په منځ کې چې زمونږ دا کوم بیټسمینانو نو دا د دې جوګو ونه شو چې دوی دا ټارګټ چیس کړی وي. را به شو کاظم الله استاد، یو بله مهمه خبره د حمید حسن موضوع ده چې حمید حسن موږ که وګورو په اوسني حالاتو کې افغانستان چې کومه رسمي 15 کسیزه سکواډ دی ریزرو لوبغاړو نه به تېرېږو، په هغې کې یو موږ سره چې موږ پې حساب کولی شو حمید حسن دی. نو د حمید حسن که چېرته خدای ناخواسته خوږ شي او بیا ته کم بیک لوبډلې ته ونه کړي، داسې کوم یو بالر اپشن موږ لرو تر څو د حمید حسن ځای ناست دی او د حمید حسن اته شډکه کړي په لوبډله کې؟ مننه چې زه دلته راوغوښتم. زما په نظر که چیرې حمید حسن د دې جوګه نه کېږي چې هغه لوبې په مخ ویسي، یعنې نورو لوبې وکړی شي، نو د هغه په ځای مهم کس زما په نظر فضل حق فاروقي کېدی شي. یو علت دا دی زه هغه له په دولت زدران باندې ترجیح ورکوم. غټ علت دا چې ځوان دی، ان سوینګ آوټ سوینګ سپیډ هم لري، د ده تر څنګ تجربه هم لري، یو ښه لوبغاړی دی، ښه راتلونکی لري. او دولت زدران صحیح دی، واقعا ایکسپیرینس دی، خو د هغه عمر زیات دی. نو زما په نظر فضل حق فاروقي به ښه لوبغاړی. مومند صاحب یو خبره دا ده چې افغان لوبډله که موږ په څومره سیالیو کې وګورو، که په هر فارمټ کې وي د کرکټ، که په ټیسټ کې، که په ونډه کې، که ټي 20 کې،
نو دوی دغه سټرایک روټیټ نشي کولی، یعنې کله چې دوی د خامخا پاور کې یوه بونډه راځي کچاکۍ کچارۍ خو وروسته بیا دوی د هغه 5 بالونه مس کوي. که چېرته په همدغې 5 بالونو باندې 5 سنګلې راشي نو هغه د افغانستان هغه د منډو لړۍ به ډېره پورته لاړ شي. خو دغه مهارت افغان لوبډله نه لري، کار پرې نه دی شوی که نه د کوچ او د کپتان لخوا همداسې پلان دې ته ورکول کېږي چې تاسو باید سنګل ونه کړئ د غټ شاټونو پسې لاړ شي. مننه. واقعا چې دا یو لویه ستونزه ده د افغانستان د کرکټ په اوږدو کې چې کومې میچونه ترسره شوي دي د زیاتو کرکټ شنونکو نیوکه هم دی چې دوی سنګل او ډبل نشي کولی. خو زما په نظر اوس موږ سکواډ کې 2 ښایسته بیټسمینان لرو چې هغه دا وړتیا لري، خو متاسفانه چې هغه وخت کې ورته ځای ورنکړل شو. حشمت الله شهیدي او عثمان غني هغه بیټسمینان دي چې هغوی دا وړتیا لري سنګل او ډبل کولی شي. دا نه چې هر یو بیټسمین چې دی یوازې غټو شاټونو پسې ځي. د افغانستان د ټیم چې کوم شهرت یې موندلی په نړۍ کې، دوی وایي چې نه د نړیوالو مفسرینو خبرې هم چې ما اورېدې دي، هغوی وایي چې دوی هر یو بال غواړي د بونډرۍ نه بهر کړي. دا یو کمزورې نقطه ده، ضعیفه نقطه ده. خو ولې نه اوس شته څه ناڅه بیټسمینان داسې موږ لرو چې هغه سنګل ډبل کولی شي. لکه مخکې مې چې ورته اشاره وکړه حشمت الله شهیدي او ورسره پخوا کې عثمان غني چې هغوی ته د بیټینګ چانس ورنه کړل شو. که پیچ کنډیشن داسې او ټوټل یا ټارګټ کمی نو په کار ده چې دوی مخکې راووځي تر څو سکور یا سټرایک ریټ روټیټ کړي. مننه. همدا پوښتنه به د کاظم الله استاد سره مطرح کړو. که پرونی میچ له موږ 0 کو په 0 شو ورته، نو هغې کې مهمه خبره دا ده چې او ډېره دلچسپه هم ده زما دپاره چې افغان لوبډلو چې 8 لوبغاړي آوټ شو، 10 بیټسمینان میدان ته راکوز شوي. په ټوله لوبه کې 2 څلوریزې لګېدلې وي او 2 څلوریزې چې دی هغه چې دی ګربز والې وي. نو مطلب دا موږ په 6 اورو کې چې کله 2 څلوریزې واو نو دې دا معنا دوله شاید کوچ ویلو شاید چې تاسو سټرایک روټیټ کوئ او د تر څنګ سنګل ډبل کوئ. خو دوه ما سنګل ډبل کې چې ونختل اسکور ته نه ودرېدو. او بل د سر نه زموږ د بیالاتو وجه دا ده که هغه وارم اپ میچ وي که هغه انټرنیشنل میچ وي، زموږ افغانان دې ته لیوالی چې باید موږ وګټو. ګټه هغه شی دی چې پای کې بیا ډېرې کمزورۍ نه ښکاري خلکو ته. نو د سر نه چې کله ټاس وګټل شو، زه میچ ته ناست یم، نو ما اول چې وکته نو ټیم چې دی دغه لیډ کوو، اصغر افغان لیډ کوو، هغه مشورې ورکولې خلک یې ځان باندې ادمه کړي. دا یو منفي نقطه ده. موږ وایس کیپټن لرو، نبی لرو چې زموږ کیپټن دی، نو دا باید هغه کړی وي. ورپسې دویم بالکل هغه د ګټې د پاس یو ټیم ځي هغه د هغې په ځان کې نه لیدله. بله د ناکامۍ غټه وجه زموږ دا وه چې اصغر افغان او د هغې تر څنګ د هغې رور 15 باله لوبولې دي دواړو، او دواړو کې 21 منډه غالبا کړي دي. مطلب دا تقریبا 55 سټرایک ریټ کې دواړو سکور کړی. یو دا غټه وجه وه زموږ د بیاللو. درېیمه وجه زموږ دا وه چې زه نه پوهېږم چې ولې راشد خان موږ د هغو ټیم 12 اورو پورې ډېر ښایسته نیولی و. نو که دغه وخت کې 10 اورو پورې دغه وخت کې راشد خان هم بالینګ کړی و، 4 اوره یې کړی و، نو شاید دا لوبه یا موږ ګټلی وی یا هم ډېره ښایسته مقابله کړې وه. راشد خان بیټنګ له راغو خو بالینګ